ما دریمړی لیدلې دي دریمړی دومړی مې درې سو کال پس لیدلې دي چې په چهره یې داسې مسکراهټ و تابل را پاسي او ماته راغاړي وځي یو مړی مې اتلس ورځې پس د نوتې په هدیره کې لیدلی دی راویستو یې او کلي ته یې وړو ما ورته ډېر څه ویلې چې مه وباسئ ویل نه جي ته غږ مه کوه زم لاړم ورپسې چې د قبر رومبۍ تخته یې را لرې کړه په خدای قسم په کرسۍ ناست یم دومره دومره لړمان تېر ووتل او دومره دومره ویښته وپې او داسې غرار شو چې ما نړه بوټ ووتو په سیکل را سور شم او بجلیګر ته مې ځان را ورسو زمونږ قبرونه به